بسم الله الرحمن الرحیم د کابل انسایټ یوټیوب چینل ټولو قدرمن در درنو لیدونکو په سلامونه لیکي له محرکلای کوم په دې هله چې ټول راته رو جوړ خوشاله او د صحت جامع مراته پرتنه زیږي کاشف صفای ما د کابل انسایټ مرکزی پریزنټر کابل انسایټ یوټیوب چینل یو تفریحي او علمی یوټیوب چینل دی زمنګ مو خو هدف دارا چې د کابل او د افغانستان مهمه او د لیدو وړ سیمې تر تاسو پوسې ورسو کاسو په افغانستان کې وی د افغانستان څخه بهر وي چې د افغانستان او د کابل مختلف برخه د لیدو ارمان لري مونږ به تاسو ته دروخیو په دې هله چې تاسو هم د مونږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب ولای کړی خاسته نظریات مونږ سره په کمنټونو کې هم شریک کړئ د ټولو د لیدو څخه یو نړۍ مننه چې کابل انسایټ مونږ د لیدو لپاره انتخاب کړی لور ده مریم نمیگی از سوی مرشتی مخی هم نشون خا دیر خا دیر خاو ده ده از ایشا مور ده نادر خان خزن خا خا سمرخ او ده نادر شا ده داد نادر شا ده زیر شا ورور ده کنه لاری ده لاری ده خا زیر شا ورور نلدی ورور نلدی کنه نه ورور نلدی داخ پلا زیر شا ده داخ پلا زیر شا ده دل تا بیا لیدلو تا خلق ده رازی او بیا دلتا دلن اجازه است چه سوگ راشی مثلا او مخ اجازه نه بود سوگ رازی دیره کم دول خلق رازی و دا امارات کسان هم دیر رازی دا نور فامیلی رازی هست هم مخ اجازه دوست دوام نه رازی خواه مخ اجازه دیر رازی کورنۍ خپل خپلوان کاکاګان ماماګان دا سوق دي دا خو دا خپل ده کنه دا شریا دي ده شریا دي خپل ده دلته موږ خپلوان څه شي وو وو خلک بیا ډیر لیدلو ته راځي دي درته به راځي ګواګان وو وو اوس ډیر راځي دلته هغه وړاندې څه کې ځای شان کوم خخ ده کنه وو د نادر خان د نادر خان نیکه وو غور نیکه وو غور نیکه خو یحیی خان یحیی خان نغه یاس په پنځه یو ته کال کې چې ما شوه او تاسو دلته کورنۍ مثلا دلته شوکی دار نه دلته ساتنه کوي وو دا نه یو دا ظاهر شاد کورنۍ لور تاسو دلته کوم راشي اسې وو سمره خسمره مننه خو خیر اسې افغانستان مخکینی ولسمشر د ظاهر شاه د کورنۍ هغه شاهي هدیره ده خپل خپلوان ځینې نږدې دوستان یې دلته ښخ شوي ول موږ هم غوښتل چې هم دلته راشو او دعا هم وکړو او تاسو ته هم د ظاهر شاه د هغه د کورنۍ د ځینو مهمو غړو قبرونه هم در وښیو په دې هیله چې څه ناڅه معلومات مو زیات شوي وي
کعبه کې یو خګنه دار چې دلته دغه موټر سکیل په کرایه دي ماشومان ځوانان راځي دلته چکر وي دلته مې ویل ماشومان موټر سکیل هغه څه تایل لا تایل ملدی دروما سلام ستړی مشي وعليكم السلام خې جوړي سیاد دخه د نوم دې څه شهر زما نوم عبد امين عبد امين د کوم څه خې زه د جلال اباد څخه سمره خ سمره چکر ته راغلې هو ولا چکر ته راغلې د کوم څه خ راغلې زه ولا کله زمان خان څخه نه راغلې نه دغه یو انډیوال مې بولم دې موټر سکیل دې زره هو موټر سکیل مې زره ولا زما خو زره موټر سکیل چلاوي طریقه به راته ورخه ولا نه سمره وخت کې به زه زده کما یو ګنټه کې ځکه یو ګنټه کې دومره سره او اسانه ما در سره شاګرد نیسه ولا نه خمانه بیا 100 روپیه اخلي دا نه شل لپه شل لپه اخلي تا خپل 100 روپیه پکره ونی دا ولا شل لپه کرم دیو که صحیح نم د یو دور هي شل افغان او شل افغان ها دا سوق دی دا درم ځان سره اوسه دا می تر زوی تر زوی رته ستړی مشه لک زره کې دوه غره چې کامرا کې ښکار شې ستانم څه شهر ما اتل اتل جان افرین تم چا کار تر اغله چې شه مو خړل کنه چې در باندې خرچه وکړل چې شه مو خړل درو براته نه وای هیڅ اندل دی هغه سي یار دا بیا ډیرو کې دلک شان ورته وخل سيره ها دلته یو بل قسم دل دستر خبر کوم سلام ستړی مې شي وعليكم السلام خي ستانم څه شهر ساحل ساحل د نوم دی ختم چا کار تر اغله بته د موټر سکیل چلو شې دیو ګرم تاسو څنګه چلوي ورزي تاسو آفرین چې زمونږ د دې برنامه څخه مخون د غسوي او د کابل نادر خان تپه مو هم لیدلې وي د ظاهر شاه هغه د کورنۍ شاهي هدیره هم دلته را ظاهر شاه په خپل او د کورنۍ ځینی مهم غړي هم دلته دفن شوی یا ښخ شوی دي هغه تصویرونه من تاسو خود له د کابل خار ځینی مهمه صاحب هم درته په تصویر کې خپل په دې اله چې زمونږ د برنامه څخه مو خوان د غسوي د کابل انسايد یوټیوب چینل در سره سبسکرایب لایک کړئ خاصه نظریات مو مونږ سره په کومنټونو کې شریک کړئ د کابل انسايد نورې برنامه هم در سره دیادم دا زمنګا د نن ورځې خبرونه تر بیا چې زکه شفصافه تاسو په درنه چوپړ کې زریږم تاسو په لې بخون کې خدای سپارم په مخه مخه